سلامونه او نیکی هیلې دوستانو، بیا هم ښه راغلاست. په دې برخه کې د پروژې د مدیریت په 5مې مطالعاتي ساحې یعنې د پروژې د کیفیت په مدیریت سره خبرې کوو. د کیفیت مدیریت په هره پروژه کې ډیر مهم دی، ځکه چې زموږ د کار پایله د همدې کیفیت پورې تړلې وي. زه به په دې ارتباط په 3 مهمو ټکو سره خبرې وکم. اول راځو د کیفیت لپاره په پلان جوړونې خبرې کوو. دلته موږ مخکې له دې چې پروژه شروع کړو پلان جوړوو چې څنګه به د پروژې کیفیت تامین کړو. په دې پلان کې تعریفوو چې کوم معیارونه باید تعقیب کړو، کومې طریقې او کومې وسیلې به سره وکاروو. دوهم ټکی د کیفیت مدیریت دی. دا هغه مرحله ده چې موږ په عمل کې د کیفیت پلان تطبیقوو. په دې برخه کې موږ په دې ډاډه کیږو چې ټیم د ټاکل شویو معیارونو سره سم کار کوي. د بیلګې په ډول که موږ د ودانۍ یوه پروژه ولرو، نو باید وګورو چې مواد او کار دواړه د کیفیت له نظره سم وي. راځو درېیمې ټکي ته، د کیفیت کنټرول. وروستۍ برخه د کنټرول برخه ده، یعنی کله چې کار ترسره سو موږ باید پایلې سره وڅېړو، که نیمګړتیاوې وي هغه سمې کړو. هدف دا دی چې وروستی محصول زموږ د پلان له معیارونو سره برابر وي. پایله دا سوه چې د پروژې د کیفیت مدیریت 3 مهم ګامونه لري. اول پلان جوړونه، دوهم د کیفیت مدیریت او درېیم د کیفیت کنټرول. که موږ دا 3 واړه سم ترسره کړو، پروژه به په بریالۍ او د خلکو د رضایت سره سم ترسره سي. مننه.